بسم الله الرحمن الرحیم. ډیرو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خوښ یم چې یو ځل بیا در سره یم او د لیکوالۍ د درسونو په سلسله کې نن پر پښتو سوچه تورو بحث دی. یو ورځ هم په تیرو درسونو کې موږ څنګزنه یادونه کړې وه چې پښتو سوچه توري چې په پښتو کې موږ اوس پر نورو عربي تورو باندې ور اضافه کړي دي، هغه خاص توري دي چې موږ د خپلو هغه ځانګړو غږونو لپاره ګرافیمونه پیدا کړي دي چې زموږ په ژبه کې شته دی. البته دا هغه توري دي چې کله هم د دغه تورو له جملې نه یو په یو ویي یا لغت کې راغلی وي یا په یو نوم او صفت او په دې شیانو کې افعالو کې راغلی وي، نو دا سوچه پښتو توري دي. سوچه پښتو ویونه دي یا لغتونه دي، یعنې په بله ژبه کې ریښه نشته. البته په دې تورو کې ځینې داسې دي چې په سانسکریت کې د دې بیلګې شته دی، خو دا چې پښتو ژبه هم د سانسکریت نه راوتلې ژبه ده او یا دري سره په نزدېکت کې یا په مشارکت کې ځینې ویونه موږ لرو چې هغه نور دي. البته د ژبو خپلولي چې ده یا د ژبو خپلوي چې ده د دې نه انکار نشي کېدی چې په یو وخت کې یوه ژبه چې مختلفې لهجې لري، بیا هغه لهجې په مستقلو یا خپلواکو ژبو باندې بدلیږي. نو بیا ځینې توري داسې وي چې یا ځینې مشترکات ویونو داسې وي چې په یوه یا بله ژبه کې هم موجود وي. مثلا موږ د مور کلمه لرو. د مور کلمه په زموږ داسې یوه کلمه ده چې په بله ژبه کې نه ده کارول شوې، زموږ سوچه توری دی، سره د دې چې هغه د سوچه تورو نه پکې موږ څه نه لرو، سوچه وبښئ سوچه تورو نه پکې څه نه لرو او زموږ سوچه لغت دی، یعنې په بله ژبه کې نشته. اما کله چې موږ د دري مادر ته راشو نو یوه مشترکه ریښه لري. دا ریښه به حتما په یوه درېمګړې ژبه کې چې هغه د دې دواړو مورنۍ ژبه ده، دا دختري یا لورګانې ژبې دي او هغه مور ده، نو حتما هلته ریښه شته دی. ځینې توري داسې وي چې یا داسې کلمات چې په نورو ژبو کې چې هغه اساسي ژبې دي یا مورنۍ ژبې دي، د هغې نه دختري ژبو یا لورګانو ژبو ته یې سرایت کړی. البته هغه ډېر د ژبپوهنې بحث دی او ډېر ژبنی بحث دی، باید ژبپوهان په دې باندې بحث وکړي. ما یوه څنګزنه یادونه دلته وکړه. موږ په پښتو تورو کې چې لرو، په هغه ګرافیمونو کې چې موږ ورته ټاکلي دي او د سلطان محمود غزنوي په وخت کې چې دغه یو البته وزیر حسن میوندي بیا د قاضي سیف الله په نوم باندې یو چاته یې دنده وسپارله او د پښتو دغه ګرافیمونه یې دغه کړل، ترتیب کړل په عربي باندې چې څه ور اضافه شوي دي. دا هغه توري دي چې زموږ سوچه دغه دي. په ځینې دغو کې مواردو کې یا په ځینې وختونو کې د دغه تورو تشخیص او هغه ځانګړي کول دا ځانګړنه یې ګرانه وي چې سړی معلومه کړي. دا بیا په دې شکل باندې نه کېږي، یعنې دا کوم ګرافیمونه چې اوس موجوده په ژبه کې دي په دې کې مشکله وي. بیا موږ په فونیمیک الفباو کې د دې هغه دغه کولی شو، توپیر کولی شو، خو په داسې حالت کې موږ دپاره دا مشکله خبره ده. خو بیا ګورو موږ دغه ته. اوس مثلا موږ د خین دغه لرو، د خین ګرافیم لرو. دغه ګرافیم یو فونیم دی چې اواز یې د په مختلفو دغو کې لهجو کې بېلابېل دی. مثلا موږ په درې لهجو کې
د دې فونیم غږ په درې بېلابېلو لهجو کې بېلابېل لرو. مثلا دغه لفظ تر غزني ورخواته سیمو کې د دې لفظ استعمال چې دی هغه زیاتره په شین باندې دی. مثلا ښاغلی چې هغوی وایي موږ ښاغلی وایو، دا هم درست نه دی ځکه چې هغه اساسي څه شی چې موږ په پښتو کې لرو په دې لهجه کې سم نه دی ځکه چې مطلق په لهجه کې تغییر دی. اوس موږ چې د دغې یعنې د پښتو ژبې ارویونکي یو نو دغه توری باید سم تلفظ شي. ښه بل مورد د دغه چې دی د هغه د پکتیا او پکتیکا او په ځینو برخو کې دا په یو بل شکل باندې تلفظ کیږي. مثلا د خې او دغه ترمنځه د شین ترمنځه دلته دا په یو خاص دغه باندې تلفظ کیږي، غږ باندې تلفظ کیږي. مثلا دغه تلفظ د وردګو په سیمه کې دی یا د پکتیا په سیمه کې دی یا د کابل په ځینو سیمو کې دی، دغه لهجه ده. مثلا په تالو کې ډېر دغه کیږي، تلفظ کیږي مخام یا ښه یې، ته ښه یې. دغه تلفظ په د ننګرهار په بېلابېلو سیمو کې بیا درست نه دی. موږ وایو ته ښه یې. ښې د ښې استعمال، د دغې ښې استعمال او د ښین استعمال په ننګرهار کې توپیرېدی نه شي، یعنې صحیح نه دی. خو که موږ د پکتیکا د خلکو سره یا د غزني د خلکو سره یا د پکتیا د ځینو دغو سره که سړی خبرې کوي نو هغه به تا ته وایي چې ته ښه یې. البته زموږ د مومندو په سیمه کې ځینو ساحو کې چې ما لیدلی دي د دغه ښین استعمال درست دی. هغوی وایي چې ښه چارې، ښه، یعنې د ژور په تالو کې تلفظ کیږي، په پورته تالو کې نه تلفظ کیږي لکه د ښې غوندې ښې، یعنې منځ تالو کې منځ تالویز دی او دا چې دی ژور تالویز دی ښین. ښین یو ډول لږ ثقلت لري خو د ښې استعمال چې دی دا ثقلت نه لري. توپیر په همدې کې دی چې موږ باید د ښین او د ښې استعمال کې توپیر وکړی شو. نو دغه دریم استعمال چې دی صحیح دی. په لیک کې خو څه خبره نشته، لیک موږ ټول یو رقم کوو، هېڅوک به داسې ونه لیکي. د کندهار ځینې ورونه هغوی کله کله خپله خاصه لهجه باندې لیکل کوي، سره د دې چې موږ پروتوکولونه لرو، موږ تعهدات لرو، هغه د باړهګلۍ دي، هغه د پښتو ټولنې دي. دا لهجوي دغه د منځه تللی او د چا په خوله کې موږ ژبه نشو سمولی، خو په لیک کې باید په یو واحد لیکدود باندې موږ سره موافقه وکړو. نو راځو دې ته چې یو شمېر هغه نمونې هم دلته موږ راخلو چې د دغه په